دوه بیتونه دي که تغییرېږي ستینا سرات ښه ویښې وي خو کله کله زړه تانګ شي سرات ښه ویښې وي خو کله کله زړه تانګ شي شاعر کمال په غزل ولیکو چې ښه تانګ شي د وطن قربان د وطن درد بیانوه خو جامه داسې وکړه چې آخري نه څوک در وژوړي او نه تانګ شي په بخښنه سره ځیو ته معافي غواړه د غونډې ملګري نه مې سفر ملګري مې ډېر دي ټولنې ملګري ډېر اکثر مې سفر دي نو زه غواړه چې د هغې یون نظم د تاسو سره شریکه د غنمرنګ شمن خیل سپین توکری ټیپکزان په زر زره انشاءالله وخت نه وخلم وله بغړیا بهیرزنه ټیټ سر ما تېرېږه د خدای سالوم ده وي په تو رحمت ته په تو وي برکتي ده شیخ خدای خو د سړی حق استی چیرې راونیې چې په تور ټکري د ملا تړلې په 400 څپلۍ د والدي درجان مخینه زیړ کندرای کلپای د ډاک ته تماکې و خستی لکه چې تو ته هدر پیښې دي په مون اکلا کې مننه و د خوړینې اشتشتنه ټیټ سر ما تېرېږه څوک له مخشې ده د تو غوندې شبون سړی و نقشه د یې دا وي و یې تور جنګ په لکۍ نیولی مزدګرای و د توی غوړه و د ژڼې ډاکه د شنې ویلن یې نه ډک شوي وي ویلې وندینه په تور تورغرینه ور وړانګه د مرویز یې خوشبو په سره ګاډي وې روتلې یې پرخې یې بار و زنګېدل په ګریوانینه خوکې لوانګ شوتالې ګل وې ستورګي په میر ګلون بدال وي زیړې شړشمې وې په هر پټي بدالې غیږې د وطن هرې وې مرغې د ننګ سندرې ویلې تک تور بلبل په غریز انداز شپولی کې والې پکښې لیدې مې حسندارې شوپیرۍ ګرځېدې ویز یې ژول یې دغې خوورې یوسف مخ یې څهرې د خدای ښېګړې دي په یغې جنتي وخت پسې یا د یعقوب غوندې په اخبار کې سترګې ډین نه یو قربان سترګه د غره په سار ویلوړه وزه ګوښی نوستوه سترګه د غره په سار ویلوړه وزه ګوښی نوستوه لکه د نن چې د تقدیر په امید شپې اړوه داسې څوک نه و چې د جار غږ یې په مو کړی وای د امید پوڼ یې زیړه کړې وې د وخت پیتو وي د صبر سیورې ته مې نوستې وې یتیمې هیلې د خیال زنګې مې غوړېدې د کوه کاف لمن ته بېلتونه سره اوسون زین کړي وي تیور وي لوړ وه د مو په سترګې ښې سپېرې یشکې کربوس کړی و مو ورته ویل چې حال مې ما غوړه د ویلې نه دی خو دب شا ونیوه ارمون یې و ټاپې یې غوښتې بیا خدای شته مو دی یوه ټاپیزه ورته وویله چې لکه کشای وطن بربود کو روشی برگای وطن بربود کو تور کوټنای وطن بربود کو مو و پردای وطن بربود کو تو و زړاکو د همزولی په غورینا تو و زړاکو د همزولی په غورینا و د خوړینی یشتشتنا ټیټ سر ما تېرېږه ته مې هغو ژوندڅه د خوښ زړه پروارینه تاویس مولیانن هستړی سرات سیورا تکړی نه دی نه ملیت څلی د شهید ارمون په غابر جوړ دي د مورانې پاستې لهجې هغه سپېره مرید یو چې یکه یوه هیله مې ښه د ژوند همزول یې نشوال یا ډېر وړیکی و په خوب مې خړ ګردینه لیدل تعبیر یې دا دی چې د تو غوندې پیاوړي سړي دغې سپېري کې ګډوین یې به دومې وخوړل په تونه لاس وره څلوک وه خو زه یغ بېلتونه دمره پلوان کړه چې اسمون په دریو بکښې وینه بیا مې ها سترګې لیا ختلې وي په ستوري پسې د خیال کوتارې چګوه د یور په لوري پسې و سپین توکریا ټیپک زنه ټیټ سر ما تېرېږه ته د ورسه خلوص کا چې یخ تور جنګ څښتان خو نه وې ته د ورسه خلوص کا چې یخ تور جنګ څښتان خو نه وې ویشه شاکښېنه په وژدو ټیپک ته وګرځوه نه دی کڅکۍ روګډه کړه شګۍ د هپې یوړه که ته رښتیا چیرې پښتین وې څا چې داسې وکي چې دواړه اخبار ګملې رو وتړي په خپل مستینې یو ور د موتې دروازې ته چوکاټینه جوړ کي بل ور د مړه یو رسکارواټې دم را وپیکوي چې ګنه بیا د پښتانې یېرې سړې نه شي مننه قربان ته د ورسه خلوص کا چې یخ تور جنګ څښتان خو نه وې ویشه شاکښېنه په وژدو ټیپک ته وګرځوه نه د شګۍ روګډه کړه کڅکۍ د هپې یوړه که ته رښتیا چیرې پښتین وې څا چې داسې وکي چې دواړه اخبار ګملې رو وتړي په خپل مستینې یو ور د موتې دروازې ته چوکاټینه جوړ کي بل ور د مړه یو رس کارواټې دم را وپیکوي چې ګنه بیا د پښتانې یېرې سړې نشتي و د تیارې په مخ مینه ټیټ سر ما تېرېږه و د تیارې په مخ مینه ټیټ سر ما تېرېږه زه غنمرنګ یم مینه که خو مینتینه نه که ستی بروسا د چا د خولې په قسمینه نه که یه ډېر غریب خو لیا په شان درې ازانینه نه که دا مې که سار تور دا مې پیڅه در تړانګه کړه چې دا په ګډای څڼیک شه شاخه ژمنځ د موم تماوره دا په ګډای څڼیک شه شاخه ژمنځ د موم تماوره
په اخره کښې د خپلې مشرونې د غونډ کوم شکریا ادا کوه. انشاءالله دا ډاډ در کوه، باور در کوه چې په دا ټولنه په دا کمزوري خلک باندې د توسې سترګې ټیټې نه وي چې د کوم میدون ته مو وبوسستی د اخلاص د مینې په بنیاد سره روغونډ شوي په دا اوشم یوت سو تستی وسو د ماړې پروګرام یې غونډ ولمنه چې څومره یستی چې مشتوس ماړې ها سره وخوري خپله مینه سره وویشي. ډېره مهرباني الله هم د خوش ولري. اقبال